د پښتنو مشر خټک صاحب او عصمت بی بی جوړې لاړله دلته کې ګلاله اسماعیل دا پښتنو مونږ تاسو ځوانانو باندې فخر کړ. یو کال شو دلته کې مونږ جمع شوي او لس ورځې پس یو وعده وشوه چې ستاسو دا ټول چې کوم ډیمانډس دي دا آئینی دی او دا آئینی ڈیمانڈز با مون منلی دی او پا دی بکار کن. آغا ڈیمانڈز دی مسنگ پرسن زو دی لینڈ مائن زو دا بی کورا دی وقت پختانا ٹول بی کورا دی اغی حق دی پارا دا دی او منل او دی این پس